ته په یو میاشت کې غزل لیکې. ته په یو میاشت کې غزل لیکي او مونږ یو آمد کې پورا کتاب لیکو. او ته نثر لیکه، افسانې لیکه، شاعري مه کوه. ته نثر لیکه، افسانې لیکه، شاعري مه کوه. مونږ ستا حال باندې افسوس ای جناب لیکو. او د شعر په کلیه او سیلاب نه پوهیږو. د شعر په کلیه او سیلاب نه پوهیږو، خو خلک حیران کو پښتو ژبې له نصاب لیکو. او تا ایوارډ هم واخیستو، مشهور هم شوې. تا ایوارډ هم واخیستو، مشهور هم شوې. مونږ ګوره لا خپل قسمت خراب لیکو. او ته ځان له عربو نه زمزم راغواړه. ته ځان له عربو نه زمزم راغواړه. مونږ په اډر کې د مري شراب لیکو. او تا ته خو به ګناهګاره ښکارو. تا ته خو به ګناهګاره ښکارو، خو خپل کاته کې بلا ثواب لیکو. او درباریان نه یو مونږ نه د قصیدو تمې مه کوه. درباریان نه یو مونږ نه د قصیدو تمې مه کوه. زړه وینې ورکوو، شعر د انقلاب لیکو. او شیخ د حسن په ټولو بیا حدیثونه بیانوي. شیخ د حسن په ټولو بیا حدیثونه بیانوي. او مونږ اختلاف کې پیغلې ستا په حجاب لیکو. او ته په قسمت باور کوې، محنت نه کوې. ته په قسمت باور کوې، محنت نه کوې. مونږ ناکام کامیاب لیکو. او په دې خبرو خو د خلکو بدي شو. ازغي لیکو، ګلاب لیکو. او شیخه خاطر جمع ساته، تیرې نه منم. ټوپک رباب لیکو. او آخري شعر د مقطع چې د صمد خبرې سختې وي، اکثر خلک تی خفه شي. د صمد خبرې سختې وي، اکثر خلک تی خفه شي. څوکو صحیح لیکو، خې په اداب لیکو. ډیره مهرباني.